Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. The second year the chemistry first number chapter start kړو د first number chapter نوم SnP block elements. په دې چپټر کې به موږ نننې چې کوم ویډیو لیکچر دی دا به ډیسکس کوو acid base behavior of carbon چې کوم فیملی دا یا ګروپ نمبر 4 چې کوم element سي دغه oxides چې کوم دي دا هغه به acid base behavior mean carbon monoxide او carbon dioxide previous lecture کې موږ two types of oxide ویلو یو monoxide بل dioxide د دې acidity به وایو او basicity به وایو چې کوم acidic دي او کوم basic دي ټیک شو دا خبره وکړو ها راځو ټاپک سایډ ته the oxide of group 4 elements are acidic څومره چې زموږ سره oxide دي د group 4 elements دا زموږ سره سری دا acidic دي ټیک شو the acidity decrease with down the group چې کله موږ په ګروپ کې لاندې راځو نو acidity به decrease کیږي ټیک شو بیا زموږ سره دا خبره یې ستې ما تاسو ته ویلي چې two types of oxide دي یو ته ویل کی کاربن مونوکساید د دې ام مقصد دی کاربن فیملی کاربن مونوکساید او د دې بل ام مقصد دی هم کاربن فیملی مین کاربن سیلیکان جرمینیم ټین لیډ دا ټول کاربن ډای اکساید دا دوه موږ به ذکر کوو د دې دوه ذکر وکړو ټیک شو ها carbon monoxide treat is a neutral oxide the carbon monoxide چې کوم نه دا داسې ټریټ کیږي لکه the neutral oxide but it is a slightly acidic خدا په خپل یو slightly شان acidic دی and do not react with water for the water سره reaction نشي کولای یعنی carbon monoxide دا consider کیږي neutral خدا slightly معمولی شان acidic دی خو دومره اسیډک هم نه دی چې د واټر سره ریاکشن وکړي دا یاد ساتئ واټر سره ریاکشن نشي کولی اټ ریاکټ وذ هارټ دا به ریاکشن کوي هارټ ګرم ان کنسنټریټډ او کنسنټریټډ مین چې زموږ سره د NaO چې کوم مقدار دی هغه به په سولوشن کې سیوای دی ته کنسنټریټډ ویل کی ټو پروډوس یعنی کنسنټریټډ NaO سوډیم هایدروکساید د دې سره ریاکشن کوي ټو پروډوس او پروډوس کوي با سوډیم میتانویټ ٹھیک شو دته ویل کی CO2 سوډیم میتانویټ دا یا ساتي ٹھیک شو ها دا کاربن مونو اکساید کاربن مونو اکساید د هارت د چا سره هارت ګرم او کنسنټریټډ د NaO سره ریاکشن کوي سوډیم هایدرو اکساید سره او دا موږ لره کوي سوډیم میتانویټ دا میتانویټ څوک دی دا خبره یا ساتي د خو له ګوري سوډیم میتانویټ دا به ان شاء الله ارګینیک چپټر ته چې موږ لاړ شو نو بیا به موږ دا نیم ورکو چې دا زموږ سره د دې نیم سره د دې نیم سره دا خبرې یاستې خو لږ دا یاستې چې د دې ویل کې سوډیم میتانویټ ټیک شو چې کله کاربن ډای اکساید ریاکشن کوي د هارت NaO سره د دې نه بعد بیا زموږ سره جرمینیم 10 لیډ څه جرمینیم 10 او لیډ د دې چې کوم مانو اکسایډز آر امپورټریک دا و امپورټریک وي سبي امپورټریک وي Amphoteric oxides baby they can act both acid and base amphoteric oxide هغه oxide ته ویل کیږي چې کوم oxide هم acid هم وي د acid کار هم ورغی او د base کار هم ورغی چې د acid او د base کار ورغی this type of compound له موږ سره مرکو this type of compound له موږ amphoteric نوم مرکو مقصد دا دی د جرمینیم اکساید 10 یا پلیډ اکساید کې ما سیمپل اغستري 10 اکساید نو دا یو اکساید ما اغستري د چا سره ملاو کړی د ایسیل سره د بل اکساید ما غسرې د چا سره ما ملاو کړی نه د بیس سره نو چې د ایسډ سره د ملاو کو نو دا به بیس وي او چې د بیس سره د ملاو کو نو دا به سوي اکټ لایک ایسډ ډبل ایسډ کار وکړي نو چې کله موږ SnO راواخلو 10 اکساید موږ راواخلو مانو اکساید نو 2 مول ایسیل سره موږ ملاو نو دا موږ لسره کوي دا به موږ لره کوي SnCl2 برا کوي صبر کوي SnCl2 برا کوي سبرا کوي SnCl2 برا کوي مین دا Sn د باندې سچار دی د باندې پازیټیو چارج اکسیجن باندې نیگیټیو دا پازیټیو په ملاویږي د چا سره نیگیټیو سره کلورین سره ملاو شي 2 مولي یې سره ملاو شي نو SnCl2 جوړ شي ټیک شو ها دوه هایدروجن دی یو اکسیجن دوه هایدروجن او یو اکسیجن چې کمباین کیږي نو چا پریپریشن کیږي د واټر نو زمونږ سره نیوټرالایزیشن ریاکشن دی نیوټرالایزیشن ریاکشن هغه ریاکشن ته ویل کیږي چې ایسډ او بیس ملاو شي واټر او سالټ جوړ کړي ټیک شو ها اوس دلته ما NaO چې راغسته NaO مې هم 2 مول راغسته خو NaO چې تاسو ته پته نه چې NaO زموږ سره بیس دی
چې بیس راوخلو نو دلته به سره SnO د اسید کار ورکړي الته بیس او دلته ایسو چې اسید ته ورای چې د بیس کار به ورکړي او چې بیس ته ورای چې د اسید کار به ورکړي this type of substance ته امپوټریک سبستانس وایي شو ها اوس وګورئ دلته یو اکسیجن نه دو هایدروجن نه یو اکسیجن دو هایدروجن په ملاویږي څه به جوړي واټر به جوړي ټیک شو یو اکسیجن دار او دوه د دي نو درې سو اکسیجن دی درې دا یو اکسیجن په واټر کې وته نو څه پاتې شو Sn پاتې شو سوډیم 2 مول پاتې شو نو Na2 شو نو Sn شو اکسیجن دوه پاتې شو د دې نه یو وته نه دوه پاتې شو نو زموږ سره څه جوړ شو Na2 SnO2 دا زموږ سره سره دا زموږ سره د اکساید جوړ شو دا زموږ سره څه جوړ شو دا یو کمپاوند جوړ شو چې کله SnO एक लाइक एसिड موږ ورته څور واچو موږ ورته NaOH بیس ور واچو دې سایډ نه سکرین شاټ واخلئ دا مونوکساید ریاکشن ټیک شو وزو ډای اکساید کم کمپاوند ته ویل کی هغه کمپاوند چې په کم کمپاوند کې اکسیجن دوی دې ته ډای اکساید ویل کی نو دلته اکسیجن دوی ځکه ورته ډای اکساید ډای مین ټو اکساید مین اکسیجن ټیک شو ها مانو اکساید وشو و زموږ سره ډای اکساید زموږ سره کاربن ډای اکساید دا زموږ سره سلایټلی اسیډک اکساید دی it is react with water دا د واټر سره ریاکشن کولای شي خو کاربن مونوکساید د واټر سره ریاکشن نشي کولای to produce slightly دا زموږ سره slightly extend یعنی د لکشان extend پوری د لکشان حد پوری ریاکشن کولای شي مکمل ریاکشن نه کوي ها to produce او دا کوي با produce کوي با پیدا کوي با هایدروجن آین ان هایدروجن کاربونیټ او یا ورته ویل کیږي بای کاربونیټ آین دا دواړه آین به پروډوس کوي ټیک شو لکه څنګه دا زموږ سره کاربن ډای اکساید دی کاربن ډای اکساید موږ د چا سره ټریټ کوو د واټر سره ټریټ کوو واټر ته وراشو زموږ سره به څه جوړي هایدروجن آین به جوړي او دلته به زموږ سره څه جوړي هایدروجن کاربونیټ CO3 ته موږ څه وایو کاربونیټ وایو او چې کله وسره هایدروجن ملاو شي نو هایدروجن کاربونیټ وته وایو یا ورته بای کاربونیټ وایو چې کله دا دواړه ریاکشن وکړي ځان په وکړو ها اوس که فار ایگزامپل زه کاربن ډای اکساید راوخلم او کاربن مونو اکساید راوخلم دا دواړه ریاکټ کوم د بیس سره د چا سره د بیس سره نو ګوري دلته ما NaOH راغستري 2 مول مې راغستري د کاربن ډای اکساید سره ټریټ کوم دا خبره یا ساتي دلته دوه اکسیجن داري سلور اکسیجن دي دوه هایدروجن دي دوه سوډیم دي یو کاربن دي نو زمون سره دوه هایدروجن با میلاو شي د چا سره د یو اکسیجن سره واټر به جوړ کی څه به جوړ کی واټر به جوړ کی درې اکسیجن پاتې شو یو کاربن پاتې شو او دو سوډیم پاتې شو نو Na2CO3 پاتې شو دې ته موږ څه وایو سوډیم کاربونیټ څه وایو سوډیم کاربونیټ چې کله کاربن ډای اکساید د چا سره ریاکشن وکي د NaOH سره د کوډ NaOH سره ریاکشن وکي نو زموږ سره به سوډیم کاربونیټ او واټر څه کوي واټر به جوړي دا خبره یاد اوس که فار ایگزامپل من کاربن مونو اکساید راوخلو دا د NaOH 1 مول اف NaOH سره ټریټ کوم دلته به زموږ سره څه جوړي دلته به زموږ سره جوړي سوډیم هایدروجن کاربونیټ او یا ورته څه وایي یا ورته سوډیم بایو کاربونیټ وایي او دا به ډیفینډ کوي په چا باندې به ډیفینډ کوي دا به په پروټینیشن باندې ډیفینډ کوي څه باندې ډیفینډ کوي پروټینیشن باندې ډیفینډ کوي مین زموږ سره دلته وګورئ دلته پروټان چې کوم دي هایدروجن چې کوم دی یو دی دلته هایدروجن زموږ سره سری دوه دي دا په دې باندې ډیفینډ کوي که دلته هایدروجن تعداد سیوا کېدی نو بیا به واټر جوړ دی که هایدروجن تعداد دلته اوس 1 دی نو ځکه د دې د وجې نه زموږ سره څه جوړیږي یو بل پراډکټ ورسره نه جوړیږي لکه بره چې زموږ سره یو بل پراډکټ جوړ شوی دی واټر ورسره جوړ شوی دا خبره یاد ساتئ مقصد دا دی چې دا په پروټینیشن باندې ډیفینډ کوي ټیک شو ها د کاربن ډای اکساید نه بعد بیا زموږ سره سیلیکان ډای اکساید دی یا سیلیکان ډای اکساید چې کله موږ راوخلو دا ټریټ کو نو دا به چا کار دی دا زموږ سره سره دا زموږ سره اسید دی څوک دی اسید دی منګي NaOH ته ورواچو چا ته ورواچو NaOH ته دا سیلیکان ډای اکساید دا زموږ سره ویک اسید دی سنه ویک اسید دی څه اسید دی ویک اسید دی دا چې موږ هارد کنسنټریټډ NaOH ته ورواچو نو دا به څه جوړي سوډیم څه به جوړي سوډیم دا به جوړي دوه اکسیجن دادي او دوه اکسیجن دادي نو سوډیم SiO3 به جوړي Na2 SiO3 به جوړي او د دې سره دوه هایدروجن او دلته څو اکسیجن دي دلته اکسیجن دوه دي دوه دغه سلور دي نو یو به څه جوړ کی یو به واټر جوړ کی ټیک شو ها دا زموږ سره ویک اسید دی بٹ ریاکټ وذ واټر د واټر سره څه کولای شي ریاکشن کولای شي ټیک شو ډیو ټو سترونګ نه بٹ ډو ناٹ ریاکټ دا به د واټر سره ریاکشن نشي کولای بٹ ډو ناٹ ریاکټ وذ واټر
مایند کې راغله دا به زموږ سره څه کوي د واټر سره ریاکشن نشي کولی چې د واټر سره ریاکشن نشي کولی ولې په دې کې یو سترانګ کویلنټ بانډ دی نو د سترانګ کویلنټ بانډ د وجې نه زموږ سره به څه وي دا د واټر سره ریاکشن نشي کولی چې د واټر سره ریاکشن نشي کولی خبره په دې ځای باندې پرېږدول ټیک شو ولی سترانګ کویلنټ بانډ پکې موجود دی په چا کې په سیلیکان ډای اکساید کې ټیک شو د دې نه بعد به زموږ سره جرمینیم دی ټین دی لیډ اکساید چې کوم دي دا زموږ سره امپورټریک دی امپورټریک څه ته ویل کېږي چې دا هم د ایسډ کار ورکوي هم د بیس څنګه چې په مانو اکساید کې امپورټریک دي داسې په ډای اکساید کې هم امپورټریک دي د ایسډ سره هم ریاکشن کوي او د بیس سره هم ریاکشن کوي که فرض کا من د دې نه یو راوخلو که جرمینیم ډای اکساید دی ټین ډای اکساید دی که پی بی ډای اکساید دی ریاکشن یې سیم دی زه د دې سره 4 مول ایسډ راخلم بیا ما که فرض کا ایسډ دی راوغستو نو دا به بیس وي او که بیس دی راوغستو نو دا به ایسډ وي دا خبره یاد ساتئ نو یاد ساتئ دا اس ان با په دې پازیټیو چارج دی په اکسیجن باندې نیگیټیو چارج دی په هایدروجن پازیټیو چارج دی په کلورین باندې نیگیټیو چارج دی دا سلور هایدروجن چې کوم دی 4 مول هایدروجن آین دا بر اکسیجن سره ملاو شي او 2 مول واټر به جوړ کی مین ټول هایدروجن او ټول اکسیجن به ریلیز شي د دې نه بعد بیا زموږ سره سلور کلورین پاتې شو دا 4 د اس سره هم دی او د سی ال سره هم نه نو دا بر اس ان سره ریاکشن وکي نو اس ان سی ال 4 به جوړ کی ټیک شو ها دا خبره یاد ساتئ اوس که فار ایگزامپل موږ ته ان ای او ایچ ورواچو موږ ته بیس ورواچو نو چې بیس ورواچو نو زموږ سره به څه جوړیږي Na₂ SnO₃ جوړیږي ځکه چې دوه اکسیجن داري موږ 2 مول اغستنی نو 3 مول اکسیجن چې کم دی 3 اکسیجن دلته لاړو یو مول یو اکسیجن چې کم نه نو دا په واټر کې څه شو دا په واټر کې ریموو شو دا خبره یاد ساتئ د دې نه بعد زموږ سره 10 نه زموږ سره جرمینیم دی 10 نه د دې لپاره به موږ یوز کوو هارت ګرم HCl is used او دا به زموږ سره سوي concentrated HCl به موږ څه کوو یوز کوو که فرض کا موږ سره راغلو 10 ډای اکساید راغلو او یا زموږ سره دا 10 ډای اکساید خدای ما راغستې دي زموږ سره راغلو جرمینیم او 10 ډای اکساید لکه په دې ریاکشن کې به موږ HCl موږ یوز کوو concentrated به وي او هارد به هم وي ګرم به هم وي دا خبره یاد ساتئ بل امپورټنت خبره دا ده که فرض که موږ پی بی ډای اکساید راخلو لیډ ډای اکساید راخلو نو د دې لپاره به موږ کوډ HCl یخ HCl یوز کوو ځکه اټ از یوز دا به موږ څه کوو یوز کوو ولې به موږ دا یوز کوو ځکه چې کله موږ 10 ډای اکساید موږ راواخلو او د دې لپاره موږ HCl ګرم راوخلو نو ډیو ټو د ډیکمپوزیشن ویت څه د دې ډیکمپوزیشن کیږي د چا د دې ډیکمپوزیشن کیږي چې کله موږ دغه راوخلو هارت راوخلو نو د دې د وجې نه موږ HCl موږ کوډ راخلو هارت موږ راخلو ځکه چې بیا د دې ډیکمپوزیشن کیږي ټیک شو ها پر all reaction hard and concentrated NaOH is used چې څومره زموږ سره ریاکشن دي دا ریاکشن موږ ویلو په دې کې به هارد او concentrated NaOH دا موږ څه کوو دا موږ یوز کوو د دې نه